السلام علیکم د ورډپریس د سیریز نهمه ویډیو نن به موږ ډسکس کوو چې پلګین څه ته وایي او دا څنګه کار کوي او دا ستاسو ویب سایټ کې ایکسټرا فیچر څنګه اچولی شي. موږ سره په ورډپریس کې دوه داسې سیزونه دي کنه چې هغه ستاسو ویب سایټ ډیر زیات امپروف کولی شي. یو دي تیمز او یو دي پلګینز. تیمز موږ الریډي ډسکس کړل چې تاسو مختلف تیمز انسټالولی شئ. نن به موږ پلګین ډسکس کوو. پلګین تاسو دې ځینې اکسس کولی شئ. دې کې بای ډیفالټ یو یا دوه پلګین انسټال وي، تاسو هغه ریموف کولی هم شئ. ښه، که تاسو نوی پلګین اچوئ نو ایډ نیو باندې به کلیک کوئ. دا به تاسو ته څه چې کوم مشهور پلګینز دي هغه به تاسو ته وښیي، ریکمنډ به کړي تاسو ته. ټیک شو که نه؟ سپوز زه وایم چې دا زموږ ویب سایټ دی، دې کې زه یو پیج اچوم چې هغې کې د کنټیکټ اس فارم وي چې څوک خپل نیم ورکړي، ایمیل اډرس ورکړي او څه سبجیکټ مبجیکټ یا نور څه ډیټیلز لیکل غواړي او هغه ماته راسینډ کول غواړي، هغې دپاره زما د فارم ضرورت دی. بای ډیفالټ ورډپریس ماله دا فیسیلیټي نه راکوي چې زه په خپل ویب سایټ کې فارمز یوز کوم. نو دې دپاره به زه پلګین استعمالوم. نو سپوز دلته زه کلیک کوم، زه ولیکم کنټیکټ فارم. دا به ماته ډیر زیات پلګین شو کی. دا کنټیکټ فارم 7 دا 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 د خدای بلا پلګینز دي کې پراته دي. ټیک شو؟ بیا به تاسو څنګه ډیټرماین کوئ چې کوم پلګین یوز کول غواړئ. نمبر 1 ریویوز نوٹ کوئ چې د هغې ریویوز څومره دي. ټیک شو که نه؟ بل د هغې انسټالیشنز چې دا څومره خلک انسټال کړي، دا ګوره 5 میلیون پلس اکټیو انسټالیشن دي د هغې. دې نه علاوه د هغې ګورئ چې دا کله اپډیټ شوی دی، لاست ټایم اپډیټس. دا یاد وساتئ، ستاسو ویب سایټ کې وایرس یا بیک ډورس د دوه قسمه ځایونو نه راننوتی شي. نمبر 1 تیم، نمبر 2 پلګین. که تاسو داسې پلګین انسټال کړئ چې هغه پلګین کې ورنریبلیټي وي، ډرابیکس وي پکې، د هغې کوډ ویک وي، نو د هغې په ترو د ورډپریس ویب سایټ د خلک راننوتی چې ستاسو ویب سایټ هیک کولی شي. نو دا پلګین د اتر چې کومي چا چې دا پلګین جوړ کړي دی کانسټنټلی دا اپډیټ کوي چې دوی ته پته وي چې زما په دې پلګین کې بګز دي، هغه یې اپډیټ کوي. نو تاسو به هم دا اپډیټ کوئ هغې سره. نو خامخا ګورئ چې یاره دا لاست کله اپډیټ شوی دا، ګوره دا 3 ویکس اګو دا اپډیټ شوی دی. دې نه علاوه کمپیټیبل وید یور ورډپریس ورژن. تاسو به دا خامخا ګورئ چې آیا دا کمپیټیبل دی که نه. بعضې نیم پلګین داسې چې په دې سټور کې خو وي، په پلګین ډایرکټري کې خو وي، خو چې کله انسټال کړي ستاسو هغه چې کوم د ورډپریس ورژن د هغې سره کار نه کوي. نو دا ډېر مشهور پلګین دی کنټیکټ فارم 7. دا زه اوس انسټالوم. ښه، انسټالیشن نه پهله په مور ډیټیلز باندې کلیک کړئ. که تاسو سکرین شاټ ته دې کتل غواړئ چې دا زما ویب سایټ باندې څنګه ښکاري، نو دا ټول ډیټیلز دلته شته. نمبر 1 ډسکرپشن کې به وګورئ چې یاره دا تاسو دا پلګین څه کار کوي تاسو دپاره، دا پوره ډیټیلز تاسو له درکوي که نه. بعضې خلک داسې کوي به ډایرکټ 2-3 کلیک وکړي انسټال کړي، بیا ورته پته لري چې یاره دا فیچر خو دې کې نشته، نو پهله ریډینګ کوئ بیا انسټالیشن کوئ. ټیب نمبر 2 تاسو ته ښایي چې یاره د دې د انسټالیشن څه طریقه ده. نمبر 3 FAQs چې خلک دا ټمپلیټ دا پلګین انسټالوي، دې نه مخکې که د هغې څه کوېسچنز وي هغه کولی شي. لکه زه ویل غواړم چې زه دې کې داسې کولی شم چې کله دا فارم څوک فیل کړي نو هغه دې ماته ډایرکټ پیمنټ وکړي د پیپال په ترو. آیا دا فیچر شته په دې پلګین کې؟ یا څوک د نمبر په ځای باندې ABC لیکل غواړي، هغه ریسټرکشن دې کې شته. څوک د ایمیل په ځای ویب سایټ ولیکي، هغه ریسټرکشن دې کې شته. نو دا ټول فیچر په FAQ کې خلکو تپوسونه کړي، یا تاسو کتی شئ. دې نه بعد چینج لاګ. چینج لاګ دا ښایي چې د دې اوس نن سبا کم ورژن استعمالیږي او دې کې کم بګز یا کم څیزونه دی فکس کړي دي. بیا سکرین شاټ دی. سکرین شاټ تاسو ته ښایي چې یاره دا ستاسو ویب سایټ باندې یا ستاسو په بیک اینډ باندې به دا څنګه ښکاري. نو دا د دې سکرین شاټ دی. او لاست دی ریویوز چې یاره خلک د دې باره کې څه وایي. صحیح دی که نه؟ دا دی ریویوز دي. تاسو به کلیک کوئ په انسټال ناو باندې، سبسکرایب. کله چې انسټال شي دا به تاسو اکټیویټ کوئ. نو دا پلګین موږ سره اوس راغو کنټیکټ فارم 7 دا ورژن دی، دې کس جوړ کړی، دا ډیټیلز دي اینډ سو آن. صحیح ده. که تاسو لیفټ سایډ ته خیال وکړئ دلته موږ سره یو بل آیټم راغو، هغې ته وایي کنټیکټ. تاسو چې په دې کلیک کړئ تاسو ته به دې کې بای ډیفالټ یو فارم شو کړي چې یاره دا فارم دی موږ سره. صحیح ده. زه یو نوی فارم جوړول غواړم. ایډ نیو.
دې ته به زه ولیکم our contact form. صحیح ده. دې کې دا ډیټیل زیاتې ما ریموف کړل، زه پې تاسو پیول غواړم. موږ سره مختلف قسمه په فارم کې موږ سره مختلف قسمه څیزونه وي. فارم څه ته وایي؟ فارم HTML فارم. دا موږ سره یو فارم دی سپوز دا ټیک شو. دې ته وایي ټیکسټ باکس. که تاسو HTML یا PHP ویلي په دې به تاسو پوهېږئ. کوم چې بګنر دي چا چې نه دي ویلي نو دا د هغوی دپاره دی. دې ته وایي ټیکسټ باکس. دې کې تاسو انیثینګ لیکلی شئ. دې ته وایي پاسورډ. دې کې چې تاسو څه لیکئ هغه به تاسو ته ډاټډ شو کوي. دې ته وایي ریډیو بټنز. ټیک شو که نه؟ لکه جنډر تپوس تاسو چا نه کوئ یا به میل یا به فیمیل. ټیک شو. دا د ایمیل. دې کې به خلک ایمیل لیکي. دا د فون نمبر دپاره. او دې ته وایي بټن، سبمیټ بټن. نو عمده کسیز تاسو سره دلته په کانټیکټ فارم 7 کې هم شته. نمبر 1 موږ اچو ټیکسټ. صحیح ده. نو تا نه تپوس کوي چې یاره دا فیلډ به ریکوایرډ وي که نه؟ او دا فیلډ ریکوایرډ دی. صحیح ده. نیم یې څه دی؟ نیم. انزرټ. وګوره تاسو له نیم واچولو. انټر. دې نه بعد به موږ واچو موبایل نمبر. صحیح ده. انزرټ. او لاست کې به واچو موږ ډیټیلز. او نه دا کوم چې ډیټیلز وي که نه نو دا ټیکسټ باکس نه دا ټیکسټ ایریا وي. موږ به ټیکسټ ایریا واچو. ډسکرپشن. انزرټ. دا موږ ډسکرپشن شو. او اخر کې به موږ واچو سبمیټ بټن. دا شلو سبمیټ. لیبل موږ ورکړو سینډ. صحیح ده. انزرټ ټیک. دا موږ سره فارم جوړ شو. یو پکې نوم دی، یو د موبایل نمبر غواړي، یو ټیکسټ ایریا د هغې کې به ډیټیلز لیکي او یو سینډ بټن دی. صحیح ده. په دې زه سیو باندې کلیک کړم. نو دا به ما ته وایي چې یاره دا ستا شارټ کوډ دی. دا چې ته کوم ځای کې په ورډپریس کې استعمالوي هلته کې به دا فارم شو کېږي. صحیح ده. دا اوس موږ سره د میل ایرر ورکوي ځکه چې موږ په لوکل هوسټ باندې لګیو. موږ په لایف سرور نیو نو ځکه دا د ایمیل ایرر ورکوي. زه پیج ته راځم او دلته کې یو نیو پیج ایډ کوم. contact us if you have more queries about our products or services, please fill the form below and we will reach you within 24 hours. واخ خدایا hours. صحیح شو. دلته به تاسو دا شارټ کوډ پیسټ کوئ. دې ته وایي شارټ کوډ. شارټ کوډ څه کار کوي؟ که تاسو یو پلګین انسټال کو او د هغې کوم فیچرز دي هغه تاسو په خپل ویب سایټ کې اني پلیس کې اني ځای کې تاسو هغه ډسپلی کول غواړئ هغې دپاره موږ شارټ کوډ استعمالیږي. زه به کوم دا پبلش. صحیح ده. دا کنټیکټ اس پیج دی. دا د دې لینک دی. که تاسو کتل غواړئ زه په دې رایټ کلیک کوم. کنټیکټ اس. دا موږ سره نیم راغو، دا موږ سره موبایل نمبر راغو او دا موږ سره ډیټیلز راغو. دا چې زه کله سینډ باندې کلیک کوم دا به سبمیټ شي. که تاسو خیال کړي موږ فیلډز ریکوایرډ کړي نو دا هم ریکوایرډ شو کوي موږ ته. ټیک شو. دې کې اوس یو مسله دا ده چې دې کې موږ ته ښیي نه چې دا څه شی دی. نو دې دپاره استعمالیږي پلیس هولډر. موږ به راشو کنټیکټ اس فارم ته ایډیټ. او نه دا یو نه دی، دا یو دی ایډیټ. او دې کې دی پلیس هولډر. placeholder equal to mobile number. ګورو چې کار کوي که نه نه کوي. contact form 7 placeholder. دا شیزونه دومره چاته نه یاد. ښه equal to نه دی، دې کې دی کوډز دي. ټیک شو. دا موبایل نمبر شو. دلته به موږ لیکو پلیس هولډر نیم او سیف. اوس موږ ریفریش کو. دلته موږ سره نیم راغو، موبایل نمبر راغو. اوس چې دا څوک فیل کوي او سینډ کوي دا به موږ ته ایمیل راځي. نو دا د پلګین یو ایگزامپل و د کنټیکټ فارم 7. اوس یو بل پلګین موږ انسټالو. سپوز چې کله تاسو ویب سایټ جوړ کړئ په هغې باندې انډر کنسټرکشن لګول غواړئ، هغې دپاره هم پلګین دی انډر کنسټرکشن. صحیح ده. سپوز دا یو موږ انسټال کړو. ښه بله خبره ده چې دا پلګین نه دا تاسو په
دویمه طریقه باندې انسټالولی شي. که تاسو خیال کړي مونږ تیم یو ځل ډایرکټ انسټال کو او بیا مونږ د تیم هغه زیپ فایل راواغستو او هغه مونږ WP کنټینټ کې تیم کې دلته پیسټ کو نو هغه تیم یې راوچت کو. همدغه شانتي کې تاسو چې WP کنټینټ فولډر ته لاړ شئ دې کې پلګین یو ډایرکټري ده. دا ګورئ مونږ کمینګ سون والا اوس انسټال کو، کنټیکټ فارم 7 هم انسټال کو، کلاسیک ایډیټر. دلته مونږ سره څو پلګینز دي 1 2 3 او دلته کې پلګینز ته مونږ راشو څو دي مونږ سره 1 2 3 صحیح ده که نه؟ نو دا فولډر چې کوم دی دا ریسپانسیبل دی ستاسو د پلګین. یو ضروري خبره یاد وساتئ، بعضې ټایم چې تاسو ویب سایټ مایګریټ کوئ یا نور څه چینجز پکې وکئ تاسو سره ایډمنسټریشن کې د خدای بلا مسلې راشي، اکثر له وایټ سکرین شو کیږي. تاسو WP ایډمن ته لاړ شئ هلته وایټ سکرین شو کیږي. دا 90% کیسز چې کومي دا د پلګین وي. نو دې کې ښه طریقه څه ده، تاسو دلته راشئ او دلته کې دا رینیم کوئ، پلګین په دې بل څه ولیکئ. بیا چې WP ایډمن تاسو کولاوئ تاسو هغه ایډمن به کار کوي. هغې نه بعد به تاسو ګورئ چېرې کم پلګین کې مسله ده چې د هغې د وجې زما ایډمنسټریشن نه لوډ کیږي، هغه پلګین به ډیلیټ کړئ، باقي به ټول ایکټیو کړئ. ښه دا انډر کنسټرکشن والا مونږ انسټال کو. دا راغو مونږ سره دلته کې دې کمپنۍ والا کړی سیټ پراډ. سیټنګز ته لاړ شو او دې کې د فرست تھنګ لوګو چې ستاسو لوګو کومه دا زمونږ لوګو ده. انزرټ get ready something coming soon message لیکل غواړئ we are working on our website which will never finish تخیره please visit us later or drop an email to abc@yahoo.com. ټیک شو کنه؟ او دا به موږ کو save changes. refresh زما خیال دا اکټیویټ شوی نه دی، دا ګوره دا اوس زیره ډیسیبل دی که نه، موږ به دا انیبل کو. ریفرش اوس هم نه دی شوی. انیبل مینټیننس موډ ریفرش اوس هم نه شوی. دا ول نه شوی چې زه ایډمنسټریټر یم، ما ته به دا داسې شو کوي. زه دا انکاګنیټیو موډ کې چې کومه چې دا اکټیویټ دی که نه. ټیک شو دا اکټیویټ شوی دی. کله چې ته ایز ایډمنسټریټر کار کوې که نه ویب سایټ ته لاګین شي نو ته چې کمینګ سون کې کوم چینجز کیا به تا ته نه شو کېږي ځکه چې ته خو پکې کار کول غواړې. باقي چې کوم وزټر راځي که نه هغه لاګین نه نو هغه ته به دا سکرین شو کېږي. دا زموږ لوګو ده ګیټ ریډي کمینګ سون اینډ سو آن. ټیک شو دا د پلګین باره کې ډیټیلز وو. بله یو خبره یاد وساتئ چې په وردپریس کې ټول نه پاورفل شی چې کوم دی که نه هغه هم پلګین دی. دا کم پلګین چې تاسو ته ښکاري که نه دا ګوټنبرګ شو، وډي پریس شو، جیټ پیک دی او دې نه علاوه یوسټ دی، ایلیمنټر دی. دا پلګین چې کوم دي که نه دا ځان له غټ غټ ټاپکس دي که نه. نو موږ به داسې چل کوو چې سټارټ کې به دا وردپریس اینډ پورې فینش کوو چې یو نارمل شانتي کې سایټ جوړ شي. هغې نه بعد به په هر یو وردپریس تیم باندې او په هر یو وردپریس پلګین باندې موږ یو پوره ویډیو جوړو. هغه به د 10-15 منټ ویډیو وي، یو پلګین به ایکسپلین کوي چې دا څنګه کار کوي. دا سو فار پلګین کور شو. که ستاسو څه کوېسچن وي هغه ماته په کمنټس کې ولیکئ. والسلام.